ترافیکی لار شد. گران ورونو نن زموږ د درس عنوان دی برقي سیګنالونه. په پسې ورونو برقي سیګنالونه دي. موږ تاسو په مخکني درسو کې ویلي وو چې د یو ښار یا د دولت ترافیک پر څلور شیانو تنظیمېدل، چې عبارت د پولیسو ترافیک څخه وو، برقي سیګنالونه وو، لوحې وې، تاسیسات وو او څلورم یې قاعده یې راس په چپه. که چیرې په یو چوکې سره اشاره لګېږي یا پولیس د ترافیکو دواړه لاسونه پورته کړي، دا د سرې اشارې معنا لري. هیڅ وسایط نشي داخلېدلی چوک ته، چرایي ته. تر هغه وخته پورې په دې انتظار کوي چې د سرې اشارې پاس ته ژړې اشاره لګېږي یا یو لاس پولیس د ترافیک پورته کوي، دا د ژړې اشارې معنا لري. هغه وسایط چې ولاړو هغه امادګي نیسي د پاره د حرکت، هغسې راداخلېدل د جنا د خوا څخه هغه امادګي نیسي که ځان کراروي د درېدو د پاره. پاس ته د هغه څخه که پولیس د ترافیکو خپلې جبې ته تغییر ورکوي، داسې هغه وسایط چې درولې وه هغه رایله کوي، هغه چې راتله هغه درېږي. نو ودې ته زرغونه اشاره سوه، مخکې سره به اوس زرغونه سوه او ودې طرف ته سره سوه. نو وخت یې د ژړې اشارې پر وخت باندې حرکت کول غیر قانوني دی، فقط د امادګۍ دپاره ده. سره اشاره چې د هغه ولاړ دی، نو وخت چې زرغونه اشاره روښانه سوه، ترافیک باید ورداخل سي، موټروانان باید ورداخل سي. د ژړې اشارې په وخت کې باید هیڅوک ورداخل نه سي، هغه یوازې د امادګۍ دپاره ده. که ولاړې امادګۍ نیسي د حرکت دپاره او که چیرې په حرکت کې، بیا امادګۍ نیسي د درېدو دپاره. دا پیغام تاسو ته د شاه موبلین شرکت لخوا وړاندې سو. شاه د اعتبار وړ نوم.